له پیچومو ډکه لاره تر خدای درومي. هر پړاو یې بستر نه دی، تود سنګر دی. د شهید په وینو سور توغ پر وروړو، د سپېڅلي ارمان پیټی مو پر سر ده. لا په مخ کې اوږد مزل لرو یارانو، لا هر ګام کې له کمین سره ټکر دی. یو هم د پښتو یو مختصر شعر دی. د لوڅو پښو د لوڅو پښو اغزنې لار سفر. دا ما د کاروان صاحب په اکتفا لیکلی. دغه یو ښکلی شعر مې، یو جالب شعر مې ولید. یو څو الفاظ همداسې پکې راغلي وو، هغه مې ډېر خوښ شو او دغه په اکتفا مې داسې ماته ګوډې جملې لیکلې. د شهید په وینو سور توغ پر وژوړو، د سپېڅلي ارمان پیټی مو پر سر دی. له پیچومو ډکه لاره تر خدای درومي. هر پړاو یې بستر نه دی، تود سنګر دی. هر ګام یې زما له وینې قلنګ غواړي. هر ګام یې زما له وینې قلنګ غواړي. دا د لوڅو پښو اغزنې لار سفر دی. لا په مخ کې اوږد مزل لرو یارانو، لا په مخ کې اوږد مزل لرو یارانو، لا هر ګام کې له کمین سره ټکر دی. د هر ګل خواته تیره اغزی راشئ، د هر ګل خواته تیره اغزی راشئ، د وږمو خواته پرهر زیګر دی. که په وچو شونډو تیر له هر ګودر شو، که په وچو شونډو تیر له هر ګودر شو، په تڼاکو پښو کلون مو وچ ګودر دی. تڼاکې پښې مو وچ ګودر لنډوي، موږ په وچو شونډو ترې تېرېږو، د اوبو له چښلو هم محروم. که مو خپل پردی په تیږو باندې ولي، که د غشو په باران کې مو سفر دی. نه مو لار او نه سنګر د پرېښودو دی، نه مو لار او نه سنګر د پرېښودو دی. نه ودرېږو دا سفر مو تر محشر دی. د مات زړو اسویلي مې په کار نه دی، د مات زړو اسویلي مې په کار نه دی. چې زړه یې مات وي اسویلي باسي، دا مې نه دی په کار. هره کړکۍ یې پر زړه وار د خنجر دی. هغوی چې کومې کړکې کوي دا داسې دی لکه په زړه باندې چې سړی په خنجر وي. د هوډمن له همتناکو نارو زار شم، د هوډمن انسان له همتناکو نارو زار شم. اوس تر رب چې تلپاته کلک باور دی. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم والسلام عليكم.